وای ترنا قربان مخبال وینا دا بدن دا کلی نظریا دا دیو بندا کلی نظریا دا دیو بندا وای ترنا قربان مخبال وینا دا بدن دا کلی نظریا دا دیو بندا کل نظریا دا دیو بندا دغا عقیدای جنتی منتخودالین تکا مونگ پا مینا او پسر سترگو منائی گئی زکا مونگ پا مینا او پسر سترگو منالی زڑامی دیسی گرمی دیلا ہر چامی پسندا کلی نظریا دا دیو بندا کلی نظریا دا دیو بندا وای ترنا قربان مخبال وینا دا بندا کلی نظریا دا دیو بندا کلی نظریا میں دیو بندا والا اہل سنت والجماعت رساریگی ټول د دنیا گئی مسلمانان پر قربانی گئی ټول د دنیا گئی مسلمانان پر قربانی گی هم پر کلاک ولر زمون قائل فضل الرحمن کلی نظریا دا دیو بندا کلی نظریا دا دیو بندا وای ترنا قربان مخبال وینا دا بدن دا کلی نظریا دا دیو بندا کلی نظریا